کے بعد پروگرام جاری رہا یا ختم ہو نہیں نہیں پروگرام کدھر جاری رہا پروگرام تو وڑ گیا ملګرو ډیر په معذرت سره دا ویډیو پیش کوم تاسو ته به دا ویډیو په سکرین باندې ښکاري یو مشهور ټیک ټاکر دی سمو د مخ کې د دې ویډیو وایرل شو په کم کې چې د سره موټر سایکل ورسره ویني د پلار هغه راشي او د ته وایي چې بچې د موټر سایکل ستا سره چرته او د موبایل در سره چرته نو په ډک بازار کې د دې عزتي وکي او قار شي ورته چې ما په سعودي کې دونه مزدوري وکړه ستا دپاره ما دونه پیسې پیدا نه کړې تا له ما موټر سایکل اخیستی وی خو ستاسو دا موټر سایکل د کم سیډه راغې البته هغې باندې ما ویډیو جوړه کړې وه بیا دې هلک د سایډ هم سره اکشن په ما باندې راغلی او هغه سایډ ته تلل نه غواړو خو یو ویډیو هغه په سوشل میډیا باندې ډېره زیاته چلیږي دا وخت تاسو ته په سکرین هم ښکاري په کم کې چې د دې هلک هم شکله دی او که دا هلک دی په دې به خبره کوو لکه تاسو دې ته وګورئ په دې کې خو پیله به زه دا ویم چې لکه دا کم ټیک ټاکر دا تصویر چې ورسره ورکړی دی دا لنکې دا هغه ښکاري نه نو زه به دا ویم چې دا نه دی خو بهر حال که هر څوک د صرف خبره به په دې کوو چې زمونږ د پښتو کومه معاشره کې چې نن سبا دا قسمه کم حرکتونه د هلکانو کم کارونه چې سیوا شوي دي په هغې باندې به ذکر کوو لکه تاسو وګورئ نن سبا په هر کوڅه کې هره محله کې هر کلي کې صرف او صرف د هلکانو کم کار چې دی هغه روان شوی دی او هغه ډېر زیات مخ په وړاندې تیزی سره روان دی بل طرف ته که مونږ د ریپ کیسونه وګورو هغه هم ډیر زیات سیوا شوي دي د ماشومانو سره یعنی خلک د دوه کالو درې کالو ماشوم هم نه ګوري او داسې قسمه چلونه چې روان دي مونږ که وګورو زمونږ حکومت په دې کې داسې څه انټرسټ هغه نه اخلي چې د دې خلاف هغه څه کاروایي شروع کړي دا کم کسان چې داسې قسمه حرکتونه کوي که دې ته داسې بھرپور سزاګانې ورکړی شي نو زمونږ کم معاشره چې دا دې نه به پاکه شي بل والدینو ته خاص ته ورباندې ویم چې په خپل کشرانو بچو باندې خصوصی نظر وساتی تاسو هغه د خپل د ځانه مشر کس سره هغه پریدی دا تپوس نه کوي چې بچی دا څوک دی در سره نو د هغې بیا کمې نتیجې چې راوځي هغه ډېرې زیاتې ګډې وړې وي نو تاسو ټولو ته په آخره کې یو ځل بیا هم په خپل کشرانو باندې خصوصی نظر وساتی.